السلام علیکم امید ټول به بھائی پوزیشن دا سره چې د دشان خواله روان یو درګه تا ملکانتا اول تک به زمونږ ډیر هو مرګری چې کم دی د بونیر نه نیم برازي ور سره بعد ته مرګر نه ارشاد بھائی راځي ډیر واپس ملاوي ګو ډیر زیاده مزبو کی او د دشان د کوم ایریا دغه ځکه درګه کی هغه ډیوټي کی دغه ایریا دغه نه دا ایریا دغه دلته رستم کی دا او دغه تل کی ام کی 3 چې کوم پروجیکټ ډیر مجدار یو بدی بابا دې را سره صدیق ته احتشام دی او غیره تل انتظار کیږي سلامونه احترامات انتظار مډیر زیات کوم د 2 میل مانیو د زمونه لیک راځي بس ځي زمونږ ځای لری دی او دې ته کوم رکن باندې ډیر زیات نږدې و دې سار وخت لګه را پاسې دی مونږ سار وخت دی ما دا سار مونږ په مردان کې کړو لګه مونږ مردان 30 کیلومتر پاسه لا دغه بس دا ځای لګ لری دی کنه نه بھائی زوبو ست دی نه باندې چکر لا ډیر وخت پاسه پوزیشن دی یار زما اوسه نغړی گیلی ولی سار ګور ته پاسه ولې ما دا موجود انت لیټ او ولې به مونږ وینده ورو دې نه خبره ده بس مړ ارشاد بھائی لگا داسې کار دی کنه دا تصویر دا په چا ته خاصه ده ماته نور ارشاد بھائی کلی کی خیر او کلی کی بابا را دي سکی مړ قسم دې په دې هم ټک ټاک کې جوړ کړ ها بس خو ګورې څه دې دغه بس دې دا په طرف کې پپې انا کې ستاده یو څه میګو کا سی یو ستدي یار مو گرمی واپس تختو کڑھائی وس پزو چکر لدل تک ایم کے 3 تبزو ایم کے 3 داسی او پروجیکٹ نیم دل تک ډیر مزیدار اوبر را غورځی کړه بارینا موسم هم خی راځي چې راځي دا زمونږ د ارشاد بای گاډ لري زمونږ په گاډو بدل تک ته نمبر پلیټ ویني او ردی په گاډو باندې خپل نمونه لیکي خیال دی مړه کستم چورو مزه وکړي کستم چورو مزه وکړي کستم راړو دی ګل په دې زمو نقصانات دا د سیستم د جدال کان ماته نقصانات پی یره وستا غټي وستا وجود غټته او دا نقصان دی دا زړه یو فائدہ وایما ارزه ته چزی مخ ته سیټ پته ملایو کې څنګه نه ما بالکل نه ما دې شاته کې نه شاته مکه نه شاته دې تنګي کې مخ ته سیټ راغې دې خو پې دی ویل خو نقصان نه ونه ورڅ دې طرف ته ډېر مې کړې دیزه ته تقریبا مونږ په اختر کې راغلی او دلته دوره راشو چې مونږ خپل گاډي هغه ټاپ روډ باندې درول او د دې ځنې لین لګیدل او دا غوبو پوري دوره زیات گاډي او مونږ ویلو چې هغه راز مونږ بلاک ځکه نه جوړو چې ډیر زیات خلکو دلته کې نو بلاک پکې نه جوړې دو سیستم دا چې چې مونږ ویل دې به مونږ بل راز راځو نو بس نه یم نیمه نن سره راوستلو دلته کې رالو دا ځای وساسته خو خپل اکسپلور کو راځي
داسې پوینټ ترالو چې د دې ځای نه دا ټوله ایریا دا درګه چې کومه علاقه را دي ټوله ښکاري تاسو د اوبو د ابشار چې څونه جوړ شوي دا دې دلته کې د اوبو ته وګوره څونه سلو دي او لاندې کې ستا خیر څونه تیزي بهي دي خیر ته کنه چې لاندې ځین په دې نه پوهېږي ماشینانه ورته لګوي مړه ته په دې نه پوهېږي دا بر نه چې اوبه لاندې ځي لاندې به تیزي لاندې به تیزي نه ځي تیزي به نه ځي لاندې بابا ته راشه ته بابا دا بر نه چې لاندې اوبه ځي نه تیزي به نه ځي تیزي به ځي الله دې ماشینانه لوځي تیزي ځي مړه دا دې شوی دا دې دا څه وې مړه شین ګولا لا ته بریا نه کولې به خکړن ته وځه خبرې کې مړه وې خا خا بس راشه خبره واپس علي واپس اخلي د بارنه چې لاندې جن تیزي دی مننه مهرباني ولګن تری کې دا زبردست دی بل دې دې کې چې کم دی دا لوی والا ولړ دی نو دلته کې زموږ مرګره دا پکې مرګره و دن موږ را پری خو دا زه په موږ باندې ډیر زیات خو لګو دا ډیر لاندې غونډه درګه او ټولې لکه ښکاری ډیر زیات خو لږ دی او سسٹم دار دی چې دا ټولو بچ کم دی عادت ته بره جمع کیږي د تران دی او پیپ لګیدل او پایپ کې دا بچ کم دی په پرشر باندې چې ټربائن لګیدل هغه تاویږي دا غنه بجلی پیدا کیږي دا غا تاسو غا پایپ وګورئ راځي مړه ارشاد ته الله دې کار کتل دې مړه دا څه کې سم دوسه کې دا چې لا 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 دا ډاکټر دی ډاکټر له 10 روپیا ورکې دادی جی بدے ناستے دے موبائل پیسے جمع کے جسو خیر راکی بھائی ایسے کار جی شان نوان دے دم نمک کے او مونږ دلار سمای نه چې دوه ځینې ایکسپلور کړل او اوس درنځه تر روان یو یختي دا په موټر سایکل زمونه کم مخ کې کس روان او غدا او دم ته لار خوله دا سپیس ای پروت ته مین دې کنه صدیقا سړی را دن شو پیسې باندې مخ کې خوله یار دې سی بالکل نی خوغه کم چې زمونږ لومبې پوینټ او کم دې دم ته لري تاسو چې موږ ځه خوغه دا غد لاندې دې او واست دې تاسو موږ ټاپ بہترین بل اصل کی زما دمرا توقعات نو جیار دازے بزمرا خستے او کا چمنگ را اور سیدو او دا لوکیشن مونږ ویل دو یار ازی بھائی بھائی سر اوسه پوره چرتا مل کنت نوم راغله کنه ما نو لیدلې په خوب کې مم نو لیدلې صرف په سندرو ټپو کې مور غورې دلې او یار نن نو لیدو حد زه یار یو ټپو کا وس یو ټپو کا وس او بهر لار در سرازم دمل کن غرن مسارا لندوینا ډېر ها دمل کن غرن تراخی جا یار ک نور دنیا خون در کوینا زه خوڑر بهترین ډیر خولی چکر مولګو د سپاټونم ډیر خولی دی یار حد ده حد ډیر مزیدار زه د اعزاز بھائی دا تقریبا دریم ځای شو چې موږ تر اخیږو او چکر مکر پکې وو او ماته د پروتو مشری ماته پاواله شوی دا او نن په تسهیل برابر دا ټولر ستا سونه کنه دا دی یو ډین د وجدي خجی ډیر زیاته مزه وکړه لا ډیر زیات کوله چکر لګي د امید دی بلاک بس تاسو خوشی وي دا ټول راغلو ملمنو زه ډیر زیات شکریا دا کومه کاغه نیم دی کاغه ارشاد دی طاهر بھائی دی ډیر زیاته مهرباني بابا موږ سره راغلي دی ټول مرګري دی نو بلاک ډیر زیاته مزه وکړه موږ ډیر زیات انجوای کړو امید تاسو کوم انجوای کړی تاسو یو خپل بلاک یو بلکې تاسو سره موږ ملاوي کو ترغه پر موږ ټول نه اجازه ترګه الله فامان